شوي د دې ځنکدن ګورې بې سختۍ دا په ما تا باندې راځي الله دې هغه ورځ موږ ته اسانه کړي ډېره سخته ورځ ده ډېره یو حدیث کې داسې راځي وایي د مرګ داسې سخته ده لکه سړی چې 300 ګزاره په توره باندې لګي او عمرو بن العاص رضی الله عنه هغه به دا خبره ډېره کوله وایي زه حیران یم هغه سړي ته چې د ده نه سا وځي او د ده عقل کار کوي او دی بیا هم نشي ویلی چې دا مرګ څه ته وایي هلکه وایي عقل دې کار کوي خو ویې وایه که نه نو چې کله په خپله په عمرو بن العاص رضی الله عنه باندې مرګ راغی هغه زوی ورسره خوا کې ناست و عبدالله رضی الله عنه نو هغه ورته ویې پلار جانه تا به دا خبره کوله چې زه حیران یم هغه سړي ته چې عقل یې کار کوي او دی دا نشي ویلی چې مرګ سخته څنګه ده نن ته بیان کړه چې د مرګ څنګه سخته ده زه هغه باندې ځنکدن و نو هغه ورته وکتل وایي زویه ډېر څه نشم ویلی ځکه چې خبرې راته ګرانې دي خو داسې راته ښکاري لکه د اسمان چې په ځمکه باندې راولېدلی او زه په منځ کې بند شوی یم او داسې راته ښکاري لکه چا چې د وحود غر راوړی او زما په مرۍ باندې یې ښودی او داسې راته ښکاري لکه چا چې غني زما په دې بدن کې دننه کړي او هغه راکاږي او د هغې سره د ټول رګونه راوځي داسې سخته ده په ما باندې دا یو لویه سخته موږ ته پرته ده وقیل من راق خلک چغې کي که نه وایي څوک شتي دمګر څوک شتي ملا ډاکټر ول راولي هلکه هسپتال ته یې ورسوئ پلاني ځای ته یې ورسوئ پلاني ځای ته یې ورسوئ الله وایي وظن انه الفراق دوی خو دا چغې وایي خو الله وایي دې مړي ته یقیني پته وي چې زما د جدا کېدو وخت دی دا خلک هسې لګیا دي باندې وایي وظن انه الفراق ناشنا حال الله بیانی والتفت الساق بالساق الله وی کله چې یوځی شي پنډۍ د پنډۍ سره الى ربك يومئذ المساق هغه ورځ الله ته مخامخ کېدی نو سوال دا دی مقصد زما د خبرې دا و چې کله زما پنډۍ د پنډۍ سره یوځی شي او ستا پنډۍ د پنډۍ سره یوځی شي په هغه ورځ به الله له څه جواب ورکوو دا پنډۍ د پنډۍ سره یو کېده دې څه مطلب دی مطلب د دې یو دا دی کله چې په انسان باندې د ځنکدن دا سخته راشي که نه نو د ډېرې سختې نه دی دا یو خپه د بلې سره سمه جوخته کړي دي چې اکثر چې تاسو مړي وینئ د هغوی د خپې داسې جوختې دي یو بل سره د تکلیف د لاسې د خپې جوختې کړي او یو معنی علماو دا کړې ده والتفت الساق بالساق او کله چې پنډۍ د کفن یوځی شي د پنډۍ د انسان سره د دې کفن هم پنډۍ ده که نه د کفن سر هم دی سری دی اولنی سر دې ته سر وایي اخرنی چې کوم دی د پنډۍ وایي که نه نو اخر د کفن یوځی شي د انسان د پنډۍ سره الى ربک یومئذ المساق په هغه ورځ الله ته مخامخ کېده دي الله له تله دي نو زما سوال تاسو نه دقه دی چې نن د شپې کور ته لاړ شئ یو 15 منټه به